أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The rigid payment دویم لیکچر ترازو پښتو میتود ته په دې باندې سده سخت سرکونه موږ سره کوم ډیزاین کولای شو. رازو د دې میتود ته د پښتو میتود ته دغه ځای کې سده کل سره زده کړ سره واخلم. پښتو میتود Ashto method shade, the design guide for the rigid payment was developed at the same time as for the flexible payment was published in the same manual. هماغه 1993 کال پورې چې کوم کتابونه یا ګاید چې دوی چاپاوه د فلیکزیبل پیمنټ لپاره ارتجاعي سرکونو لپاره په هماغه وخت کې دوی ریجټ پیمنټ باندې هم څه دی په هماغه کوو تجربې کوو د هماغه ګاید د هغه دپاره هم څه دی بیل ګاید څه دی هغه کو چاپ کړو. The design is based on the empirical equation. دی دا کوم ډیزاین چې دی دا په تجربوي مغه باندې equation باندې ولاړ دی. equation نو فارموله ده. سم دی flexible payment د پارم چې دی try and error په فارموله ده چې په هغه باندې موږ هغه وباسو دا موږ equivalent single axle load یا traffic load چې موږ ورته وایي هماغه په هغه باندې محاسبه کوو. په دې ځای کې هم همدغه شکل باندې که چیرته موږ راسو د فلیکزیبل پیمنټ ډیزاین ته. فلیکزیبل پیمنټ ډیزاین دغه ځای کې فلیکزیبل پیمنټ ډیزاین شته نو زه بیا کوم کتاب چې دی هغه دلته راخلاص کړم. نه پوهېږم چې هغه به اوس هلته په سکرین باندې راشي را به نشي جګر بر د کتاب یې راغی. اوس همدغه مثال کې څه دی موږ هغه ته راځو اوس دې فارمولې ته. دا فارموله خو دلته ده په هغه کې په همدغه فارموله موږ په هغه کې هم لرو فلیکزیبل پیمنټ کې. Flexible payment. Ta, flexible payment ke. Da. Dacă o să zoom cu دا انټرایډ ان ایرر فارموله ده. اوس په دې فارموله کې موږ چه کوو همدغه رقم څه دی په ریجټ پیمنټ کې هم څه دی همدغه رقم یو فارموله ده. په دې ځای کې څه دی که چیرته موږ ته ډبلیو ایټین په کار وي یا ډبلیو ایټین موږ څه دی پیدا کوو یا هم پیدا کړی وي موږ ته سټرکچر نمبر موږ اسوم کړی وي. د دې سټرکچر نمبر څه دی د دغه ډبلیو ایټین چې کوم لوډ دی هغه دپاره موږ کلکولیټ کړی دی د هغه دپاره کار کوي که نه.
ٹرائی اینڈ ایرر میتھڈ سے دی دی دوارو کے سدے دلتا کا کوي همدار سدے سٹرکچر نمبر مگا سدے یاتا دے چارٹ په واسطه باندې پیدا کو دے سو عین لن کدل تم سے کار کاو اوس دا کا سٹرکچر نمبر چې کوم ګور تاسو کړه ده دا نور په فاکتورونه زیڈ آر ایس او کې متونه ډیلټا پی ایس آی دا ټول کې متونه په دې کې وزا کوو بیا چې د انټي لاګ د دې موږ نیسو کلم چې د انټي لاګ ونیو موږ ته ډبلیو ټین هغه قیمت راکړي دغه ډبلیو ټین قیمت هغه د چارټ نه ته کوم قیمت چې لاسته راځي د دغو دواړو نه چې دی موږ هغه کولی شو هغه کا سټرکچر نمبر وي یا هغه وي یا لوډ موږ کلکولیټ کړی وي اوس لوډ شپاړس میلیونه موږ کړی دغه ځای کې څوارلس میلیونه راغی سټرکچر نمبر کې څه دی بیا ورته تغیر موږ کوو هغه مطلب کې چې هغه کوم لوډ د پاره څه دی موږ هغه کړی دی ډیزاین کړی دی هغه د پاره څه دی هغه وکړي ریلایبل سی سپورټ ورته وکړي ښه راځو اوس هغه ته د ریجټ پیمنټ ته ریجټ پیمنټ کې څه دی اوس راځو ڈیزائن کنسیڈریشن تھا پھر ڈیزائن کنسیڈریشن کی یا پھر ڈیزائن کے سدے کم کم شان سدے مگا آگا اوائیو یا کم شان بانے بائت مگا ما غو لرو پوخ غو لرو اول پیمنٹ پرفارمنس تھا پیمنٹ پرفارمنس سدے آئین ان لکا سدے پو فلیکزیبل پیمنٹ کی واما غرا کم ہم دلتا ہم دے دلتا تشریح سیوی ہم دیدر تھا کچیر دلتا ہو گورو دا پیمنٹ پرفارمنس is considered in the same way as for the flexible payment. څنګه چې په ارتجاعي سرکونو کې موږ د فلیکزیبل پیمنټ فر پرمس ویلې و هماغه رقم څه دی هماغه ویډیو به تاسو وګورئ دغه دا وغه څه دی هیڅ په هغه پاره کې څه دی په لیکچر کې فرق نشته بل څه دی د انیشل سرویسیبلټي انډیکس پی آی مې بی ټیکن 4.5 ان ټرمینل سرویسیبلټي انډیکس مې آلسو بی سلیکټډ بای ډیزاینر په دې ځای کې چې دی موږ چې کوم انیشل سرویسیبلټي انډیکس چې هغه دپاره پیمنټ پرفارمنس وو دا موږ باید څلور نیم ونیسو هغه کوم ټرمینل ټي ایس آی چې کوم دی ټرمینل سرویسیبلټي انډیکس دی هغه د ډیزاینر په واسطه باندې څلې کېږي چې هر څو نیو څلور اشاریه دوه نیو درې نیو درې نیو چار څو نیو هغه په هغه پورې اړه لري بل یو لیکچر هم په مخکې ویډیو کې څه دی ما درته تشریح کړی وو د سبیس ټرینټ هلته مې درته لیکلي یم دی آلریډي ایکسپلین ان پیج 17 همدغه سلایډ کې څه دی درته تشریح کړی مې په دې ځای کې څه دی موږ که چیرته د سبې سټرینټ موږ پیدا کوو د سبې سټرینټ دپاره څه دی مختلف مواد دي دغو مختلفو موادو څه دی یو ټیبل یې ورکړی دی نظر دی هغه ټایپ ته او کوم رقم مواد څه دی باید په هغه ځای کې موږ استعمال کړو ټایپ اے نه ونیسه تر اف پورې څه دی دغه موادو مشخصات مقتصد په دې کې ذکر کړی دي کچیر ته پلان ډول باندې موږ دلته راسو دغه ټیبل وګورو سی و انالیسز دې د پاره کړه ټایپ ټایپ سب سبیس کوم رقم سبیس ټایپ ته غواړي اے بی سی ڈی اوس اول څه ته ډیزاین کوي دغه ځای کې بچدای ته د ځان لپاره یو سلیکشن کوي ډیزاینر وایي چې ټایپ اے رقم څه دی زه هغه جوړو مده سبیس موږ سبیس دغه لپاره تیارو ما ټایپ بی تیارو ما سی ډی ټایپ ای ټایپ اف اوس دا ټول څه دی اوس د دې لپاره مشخصات دلته ورکړي دي د دغه غلبیل مشخصات دي 2 انچ نه ون سنتر نمبر 200 غلبیل پوري بیا دغه لپاره نور مې هغه مرته ورکړي دي مارشال سټیبیلیټي مرکړي مارشال فلو مرته ورکړي لیکوئډ لیمټ پلاستیک لیمټ هم دغه لپاره ټول ته پر ورته ورکړي دي اے د لپاره بی د لپاره بیا د سی د لپاره څه دی لاندې پلاستیک انډیکس ورته ورکړي دي نور شیان څه دی مشخصات دي موږ هغه نه دي کې ټایپ ای د لپاره هم په دې ځای کې څه دی دا ورته ورکړي دي اوس د نظر ته خپل هغه ته ټبیس انتخاب ته چې څه رقم سبیس ته غواړي سبیس لیر غواړي هماغه په مطابق باندې دلته په مواد انتخابوي او د موادو د پاره څه دی دغه مشخصات به څه دی دلته چې کوم ذکر دی په دغه اشتو ګاید کې هماغه به ورته اخ کوي مسله کوي بل راځو سب گریډ سټرینت ته سب گریډ سټرینت کې څه دی موږ چې وایو دا هم څه دی مخکې ما درته تشریح کړی دا و سب گریډ سټرینت از ګیون ان د ټرم اف وسترګارد مودولس اف سب گریډ ریاکشن مخکې ویډیو کې که چېرته تاسو وګورئ یو کس ناست دی غټ ماشین دی هغه ماشین لاندې څه دی یو پلیټ دی اوس دغه پلیټ د پاسه څه دی لوډ واردېږي
هغه پلیټ پاسه باندې، اوس دغه لوډ چې واردېږي پر انچ سکوير باندې واردېږي، خو په هغه کې چې کوم ډپلیکشن منځته راوړي هغه په یو انچ په اندازه باندې، پر انچ په اندازه باندې چې دی په هغه کې ډپلیکشن منځته راوځي. اوس د کې ویلیو چې موږ لاسته راوړو کې ال بی پر انچ مکعب، ولې یو انچ مربع ساحه باندې هغه کوي، په هغه کې ډپلیکشن په انچو په حساب باندې چې دی هغه هلته چې دی اخ کېږي کالکولیټ کېږي. اوس دغه ټیسټ دی هغه هم څه دی ډېر قیمتي ټیسټ دی، مخکې ما درته ویلي وو، او د اشټو ټیسټ ډیزاینیشن ټي 222 دی، او د دې چې کوم مشخصات 1.5 انچه ډایمیټر یو پلیټ دی، غاټ پلیټ دی، د دغه قطر څه دی 1.5 متره دی، دغه نه څه دی موږ دغه د کا ویډیو چې دی هغه لاسته راوړو. اوس د کا ویډیو چې دی په یو ځای کې څه دی لاسته راوړه، دا موږ کولی شو چې د نورو لپاره څه دی کورلیشن هم وکړو، یا د نور څه دی کس اپګریډ یا ریزایننګ مډولس، دا شیان څه دی موږ سی بی آر موږ څه دی پیدا کړی وي، دغه نه موږ کولی شو چې دغه د کی ویډیو څه دی هغه په لاس باندې راوړو، ځکه دا کې ټیسټ دی هغه قیمتي دی. دلته که چېرته راسو اوس په دغه ټیبل کې مخکې تشریح شوی دی، په دغه ټیبل کې اول دغه خانه کې که چېرته وګوري په دغه اول چوکاټ کې، اول چوکاټ کې څه دی دلته لیکلي دي اے ایس ٹی ایم کلاسیفیکیشن سیستم یونیفایډ کلاسیفیکیشن. اوس په دې ځای کې څه دی ایس ٹی ایم سوائل کلاسیفیکیشن دی، د خاورې کلاسیفیکیشن یې دلته موږ ته ښودلی دی. خاورې کلاسیفیکیشن دغه ځای کې او ایچ سی ایچ او ایل ایم ایچ، اوس دې مشخصات د 2 نه تر 100 پورې څه دی، دغه مشخصات هر یو بیل بیل مشخصات لري. هغه ساختماني موادو په کتاب کې که چیرته دغه تاسو وګورئ جی ایم جی ډبلیو جی سی ایس ډبلیو سره سره کم څه دی دغه هغه مشخصات، یو طرف ته څه دی دغه نوم به لیکل شوی او بل طرف ته څه دی دغه مکمل مشخصات وو، څه په دې کې څه دی مایده شګه ده، غټه شګه ده، خاوره څومره اندازه باندې، ریګ څومره ده، په دې کې خټه څومره ده، دا مختلف د دغو په هغه پورې څه دی په کلاس بندي پورې اړه لري. اشتو ګایډ ته که چیرته موږ راسو د سوایل کلاسیفیکیشن ته یا د خاورې طبقه بندي ته، یو بیا د اے 5 اے 4 اے 7 5 اے 7 6 داسې اے 10 0 په دې شکل باندې څه دی دغه ټول څه دی هغه تشریح کړي دي. بیا فیډرل ایویشن اډمنستریشن دا یو بل کومه اداره چې هغه د هوایي هغه د پاره څه دی، دا د امریکا د یوغو چې کوم سایل کلاسیفیکیشن کړی دی هغه بیا په لاندې ډول باندې ده، ای 12 ای 12 انتر ای یو پورې عین لکه دغه مشخصات چې هر یو بیل بیل مشاکل لري خصوصیات لري، دا هم په همدغه شکل باندې چې دی بیل بیل خصوصیات لري. راځو لاندې طرف ته، ریزیسټنت ویډیو دغه ځای کې قیمت دی دغه لپاره ورته ورکړی د 15 نه تر 100 پورې څه دی، 15 نه تر 100 پورې، او دغه بل هغه کې که چیرته وګورو مخکې مډوله ساب سب گریډ ریاکشن کې ویډیو په پی ایس آی پر انچ انچ باندې و د 199 د 200 پورې ده، بیرنګ ویډیو د پی ایس آی پر هغه باندې څه دی کیوبیچ انچ راځي، ښه دې ځای کې بیرنګ ویلیو چې دی د پی ایس آی په هغه پاوند پر سکوير انچ په دې هغه باندې چې دی اخ کېږي اندازه کېږي، دا د 199 تر 200 پورې د هر یو لیر دپاره څه دی بیل بیل څه دی بیرنګ ویلیو لري. بل څه دی سی بی آر دی، سی بی آر ویشوم چې دی د 199 تر 100 پورې، دا د هرې طبقې دپاره سی بی آر څه دی بیل بیل دی. مخکې مو ویلي که چیرته موږ کا ویلیو موږ په هغه طریقه باندې نشو پیدا کولی، موږ کولی شو د کورلیشن په طریقه باندې هم څه دی یو هغه څه وي هغه کوم فاکتورونه یا کوم مشخصات د بل هغه پر مثال بیرنګ ویلیو یا سی بی آر د موږ سره وي، موږ کولی شو د هغه نه څه دی کې ویډیو موږ هغه مشخص هغه پیدا کړو. رازو سب گریڈ سٹرینتھ تا، سب گریڈ سٹرینتھ کې څه دی لکه مخکې ما درته تشریح کړی او په هغه ځای کې اوس په دې کې څه وایي، سب گریڈ سٹرینتھ کې د گایډ آلسو پرووایډ ډیټرمینیشن اف افیکټیو ماډولس اف سب گریڈ ریاکشن. سب گریڈ ریاکشن اوس سب گریڈ ریاکشن نه مطلب څه دی، چې څومره لوډ په یو سب گریڈ باندې واردېږي دغه ریاکشن څومره دی، د دې دواړو په منځ کې چې کوم قیمت منځته راځي هغه قیمت ته موږ کې وایو، ځکه ورته اوس دغه قیمت څه دی سیزن پیغه باندې سیزن یا موسم پیغه باندې تغیر کوي، ژمی اوړه پیغه باندې تغیر کوي،
بل څه د ټایپ اف تکنیس په دې کې سره کم څه دی دغه لپاره زخامت موږ ورکړی دی او د سب بیس مټیریل دغه سب بیس مټیریل څه دی څومره اندازه زخامت باندې موږ په کې اچولی په دې پورې ماړه لري. بل په د افیکټ اف پوټنشل ایروژن اف د سب بیس د سب بیس په ایروژن پورې هم اړه لري چې وروسته څه دی دغه لپاره موږ د سی اف فاکتور لاست سپورټ دغه موږ لوز سپورټ موږ وروسته موږ وایو دې پورې وایو چې هغه لپاره بیل بیل څه دی هغه ضریبونه دي هغه ضریبونه راخولو په فارموله کې ځای وخت کوو وزه کوو. Whether the bedrock lies with the 10 feet of the subgrade surface. Yani daga whether the bedrock lies with the 10 foot of the subgrade. Ha. Bal se dae, the bedrock, the land kum tabaka se dae, yani tadap ya subgrade. E de daga aga se dae, takriban de las puta ya de las puta na kam pa andaza ba ni se dae pa di ki se dae aga maghiwi. تیږي یا څه دی سخت مټیریل په هغه کې څه دی ځای په ځای شوی په هغه پورې اړه لري. اوس دی سب گریډ څه څومره اندازه باندې څه دی پورته طرف ته را نږدې کیږي نو کې ویلیو باندې څه دی هغه خامخا څه دی په هغه کوي تاثیر کوي څه څومره کته وي هغومره کې ویلیو څه دی هغه څه دی مکتب زیات راځي. کې ویلیو پروسیجر د پاره څه دی چپټر 19 دلته وایي د سیزنل افیکټ اف د ډیزاین مډولس اف د سب گریډ وات ډیسکس ان چپټر 19 عینن لکه ریزاینر مډولس فلیکسیبل پیمنټ کې موږ تشریح کړه په مخه شکل باندې څه دی دلته موږ نیسو دولس میاشتې موږ په نظر کې نیسو دولس میاشتې نه وروسته څه دی په هغه کې څه دی مختلف په هغه قیمتونه و دا قیمتونه هم راخیسته په دولسو باندې میشل دغه نه څه دی ریزاینر مډولس څه دی هغه موږ ترنه پیدا کوو بس یو وخت مونته چارت هلته هغه ویډیو که چیرته تاسو وګورئ ریزاینر مډولس په تاسو بیرته تازه سي یا ریفرش سي ها راځو سپریټ سترینت ته نور مخې ته ځو. سبگریډ سترینت کې سینس د ډیفرنٹ ټایپس اف د سب بیس مټیریل هیو ډیفرنٹ سترینت اف د ټایپ دا واضح خبره ده چې مواد مختلف کیږي خو دغه سترینت بم څه دی مختلف وي که خراب مواد وي خراب سترینت او که ښه مواد وي ښه سترینت به ورکوي ښه محکمه به وي. اوس د دې د هغه دپاره د محاسبې دپاره موږ څه کوو افیکټیو مډولس اف سبگریډ ریاکشن موږ کی ویلیو د دې لپاره څه دی موږ پیدا کوو ان استیمیټینګ د کمپوزیټ اف سبگریډ ریاکشن د سب بیس مټیریل از ډیفاین ان د ټرم اف الاسټیک مډولس. اوس که چیرته موږ سا افیکټیو سب مډولس اف سبگریډ ریاکشن دا وی د سبگریډ ریاکشن څه دی افیکټیو مډولس د موږ سره وی موږ کولای شو د ریزایلینګ مډولس د سب بیس نه څه دی موږ پیدا کوو څېغه ته موږ څه وای ESB د سب بیس مټیریل از ډیفاین ان د ټرم اف الاسټیک مډولس. دې ته موږ څه وایو الاسټیک مډولس سب بیس مټیریل کې چې موږ کوم هغه ریاکشن چې دی موږ پیدا کوو هغه ته څه دی موږ څه وایو ESB. It is also necessary to consider the combination material types and required thickness because of the surface. ها اوس دا دواړه موږ د یو بل نه پیدا کوو یو طرف ته سیدی سبگریډ ریاکشن سو پر مثال دغه دی ټیبل یو طرف سو د ټیبل بل طرف سو د سبگریډ سو د سبیس سو. اوس سبگریډ د کې سیدی موږ سره سیدی سبگریډ کې ویلیو د موږ سره شته سبگریډ سیدی تکنیس د موږ سره شته دا دواړه چې موږ سره وی موږ کولای شو چې موږ د سبیس دغه ویلیوم د دې نه پیدا کړو. دې ته موږ څه وایو کریکشن هم موږ وایو کمپوزیټ د غذای کې یو څه ذکر کړی دی ښه کمباین سبیس مټیریال یوز ان د فور ډیټرمینیشن اف افیکټو مډولس ښه استیمیټینګ د کمپوزیټ مډولس استیمیټینګ د کمپوزیټ مډولس اف سبگریډ ریاکشن هاو دې ته ستې موږ هغه کریکشن هم ورته ویلی شو ښه and the required thickness because the basis for determination cost effective of the payment say da us te dwaro ke sidai hame thickness mukta paida se hame ya value mukta paida so manga sabis na sidai de gasra sidai correction mukta paida ko us da ga sahi wale da ki kwale paida ko da pachish bani ta sir ke cost effective pa payment bani
یعنی دیگه په قیمت گذاری باندې څه دیگه کوي، دیگه په دغه قیمت گذاری به څنګه دیگه جوړښت باندې او دیگه په تکنس کې څه دی هغه راولي، فرق راولي. رازو د چارت ان د فیګر شل نون نسیز یو ټو استیمیټ د کمپوزیت ماډولس اف سب گریډیشن کی ویلیو موږ دیگه نه پیدا کوو. شلم نمبر، شل اشاریه نه نمبر عکس ته ځو، هغه ځای کې موږ کې ویلیو څه ده کوم. اسومینګ ان ان فاینایټ ډیپ فار د ټایپ اف سب بیس مټیریل بیس ان اټس الاستیک ماډولس، موږ یو اسوم کوو یو ډیپ ورته 15 لس دوه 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 انچه 4 انچه وي، دا موږ اسوم کوو دی غو لپاره یو تیکنس type of the subbase based on the elastic modulus of resiling modulus and thickness of the subbase. که اوس راځو دې ته، دغه ځای کې سټیپونه دي ناغسته، دغه ځای کې دغه هغه د چارت دی. اوس په دې چارت کې څه دی موږ څه په کمپوزیت مډولس اف سب گریډ ریاکشن دا شی دی موږ څه دی هغه د پیدا کوو. دا اوس دا موږ پیدا کوو د دې لپاره یو سټیپ دوه درې څلورم سټیپ باندې څه دی همدغه دغه پنځم سټیپ چې هلته لیکلی همدغه سټیپ دی موږ څه دی هغه کومه ویلیو چې موږ ته راکړه هماغه کمپوزیت مټیریال سب سب گریډ ریاکشن دی. اسوم سیمی فاین انفاینایټ سب گریډ ډیپت، دا د کی ویلیو ده ایل بی پر انچ مکعب. ها راځو د دې لپاره اول سټیپ نمبر 1 فاین د کی ویلیو پیدا کوو، سټیپ نمبر 2 کې سب بیس تھکنس موږ پیدا کوو، دا دواړه څه پیدا کړو. بیا راځو دغه ځای کې د ټرننګ پوینټ دی، ټرننګ لاین دی. بیا راځو دغه ځای کې کمپوزیټ مډول سب سب گریډ ریاکشن همدغه پنځم نمبر څه دی موږ قده. دلته وړو کوم مثال ما راخسته ده، په دغه مثال کې څه دی دلته ذکر کړی دی، دا مثال کې سب بیس تھکنس څه په دې کې څه دی هغه شپږ انچه دی او 125 ملي متر دی، او په دې کې څه دی سب بیس ریزاینینګ ماډولس څه دی هغه 20000 PSI دی، 138 MPa دی، او روډ سویل ریزاینینګ ماډولس څه دی د دې لپاره 2000 PSI او 48 MPa دی. ډیټرماین د کمپوزیټ ماډولس اف سب گریډ کا قیمت موږ په دې کې پیدا کوو. اوس راځو دا درې واړه مشخصات څلورم کې قیمت د دې نمګره پیدا کوو، شپږ انچه ته موږ ځو هغه ته راځو ټیبل ته. دې ځای کې څه دی په دا سولوشن کې لاندې ټول سټیپ بای سټیپ 15 سټیپ درته ښودلې دي، ټول درته سټیپ بای سټیپ دی. اول سټیپ کې څه وکړي، دویم دریم څلورم او پنځم، زه ډایرک راځم دلته د هغه ته چارت ته. اوس په چارت کې ګورو، په دې چارت کې ګورو اول څه دی په دې کې شپږ انچه دا خو تکنس دا تر سر راواخلم، دغه شپږ انچه دا تکنس دغه دی هغه دی تکنس دی. و شپږش نه تکنس ته شپږش نه څه دی موږ دې طرف ته لاندې طرف ته هم راځو پورته طرف ته هم ځو. لاندې طرف ته چې راځو په دې ځای کې څه دی موږ څه دی د کومې نقطې ته راغلي یو، دا وزره وزره چې د روډ بیت سویل ریزاینینګ ماډولس ته ایم آر دی دا قیمت ده. پورته طرف ته چې ځو سب بیس الاسټیک ماډولس څه دی دا څومره دی، دا تقریبا د 20000 په اندازه باندې. اوس دا څه دی 20000 دی هغه 1500 دی، دا بل څه دی 15000 دی، 20000 او 15000 په منځ کې څه دی دغه اندازه کې څه دی موږ ځو. دغه نقطې ته چې کله راغلو ډایرکټ دغه خط مستقی من دغه دلته څه دی وصل کوو دغه طرف ته د سیونو، دې نقطې نه څه دی بیا ډایرکټ خط دې طرف ته وصل کوو چې هرې نقطې ته دغه ځای کې راغی دغه ټرننګ پوینټ دی. صرف دلته نور هیڅ هغه نه لري. ښه پورته طرف ته د دې نقطې نه ځو چې کوم ځای کې دغه دواړه نقطه هغه څه دی خطونو تقاطع وکړه هماغه څه دی موږ د کمپوزیټ ماډولس اف سب گریډ ریاکشن دی. دا اوس دې ځای کې چې کوم هغه کړی دی هغه کې څلور سوه دی دې ځای کې هغه مشخصات هم دلته درکړي، ډي ایس بي شپږ انچه، ای ایس بي الاسټیک ماډولس اف سب گریډ 20000، ایل بی پر انچ مربع، ریزایلر ماډولس د دې لپاره څه دی او وزره ایل بی پر انچ مربع ده. نو سولوشن د دې لپاره چې موږ پیدا کړو سټیپ نمبر 5 څلور سوه ایل بی پر انچ مکعب، دې ځای کې هم عین نامه غا شکل باندې هغه څلور سټیپونه دي
هغه ماکس مې چې دی د نت نه راخسته و دغلته واضح په هغه کې لیکل شوی دی، دغه نه موږ کولی شو. هماغه عین هماغه مثال ده، دې مثال کې همدغه شکل باندې ده. هغه مثال کې څه دی، دغه هغه څه دی ما توري لږ په واضح ډول باندې ښکاري. راځو سبګریټ سټرنت ته. سبګریټ سټرنت ته موږ راځو، بل په دې کې څه دی اوس د افکټیو کا ویډیو په دې کې د افکټیو کا ویډیو آلسو ډیپند ان د پوټنشل ایروژن. اوس د کی ویلیو چې دی مخ پیدا کړه، خو د کی ویلیو چې دی ایروژن په کنټرول کې څه دی دا پاغ لري تاثیر لري. نو دې دې لپاره چې ایروژن موږ کنټرول کړو په سبیس مټیریال کې، دغه دې لپاره چې دی کی ویلیو چې دی باید نور د کی کوالم په غو کې راوړو. دغه دې لپاره چې دی پوټنشل ایروژن سپورت چې دی هغه فاکتورونه موږ په دې کې پیدا کړو. اوس دس افیکټ انکلود بای یوز دا فیکټر سی ټیبل شل پنځه ان پیج 1098 صفحه کې څه دی دغه لاندې یو ټیبل ده، دغه فیګر شل لس شل ټیبل شل پنځه شل لس شل یولس ښه دلته دغه عکسو کې څه دی، هلته په کتاب او د نیټه عکسونه څه دی او د بل سره فرق لري. همدغه دی ښه، ټیبل شل پنځه 1098 فیګر دس فیکټر یوز ټو ریډیوس د افیکټ مدولس اف د سبګریډ ریاکشن شون ان فیګر شل لس. شل لس همدغه څه دی هغه دی ښه، کوم کلمات چې موږ راخول همدغه مغنه موږ راخول. اوس دلته ګورو د افیکټ This effect they include by use the factor C in table shall pinza and the page of Zoratanevi. For the loose support, the determination of the effect K value, this factor is used to reduce the effective modulus of the subgrade reaction, as shown in figure shall less on this page. This factor is used to reduce the effective modulus of the subgrade reaction. Was that mga sara kampay da kawu? De, ha, da was mga po this factor is used to reduce the effective modulus of the subgrade reaction shown in figure shall less on the page 1098. دغه فاکتور چې موږ پیدا کوو د لاندې هغه په واسطه باندې موږ پیدا کولی شو، هغه کوم شکل چې موږ ته راکړی دې ځای کې څه دی دغه دپاره فاکتورونه شته د صفر نه تر درې پورې څه دی دی. With the presence of bedrock within the depth of shell put off the subgrade surface extending over the significant length along the highway alignment may result in the increase of the overall modulus of subgrade reaction. اوس چې څومره ډپت زیاتېږي کابلیوبم زیاتېږي، ډپت چې څومره کمیږي کابلیوبم کمیږي، دواړه د یو د بل سره معکوس رابطه ده. د افیکټ ټیکن انټو کنسیډریشن بای اجسټینګ د افیکټیو مدولس اپګریډ یوزینګ د چارټ ان فیګر شل یولس ان د پیج 1099 د پروسیجر د ډیمونستریشن سولوشن اگزامپل شل لس. اول دې مثال ته موږ راځو. پر دې مثال افیکټیو مدولس اپ د سبګریډ ریاکشن کې قیمت څه ده، په دې کې موږ پیدا کوو 1500 ال بی پر انچ مکعب. اوس 1500 نه څه دی موږ ډایرکټ ځو دې ځای کې لو سپورت څه دی، هغه موږ کوم یو فاکتور دی هغه لپاره کړه دی 1.0 2.0 3.0 0 1.0 ته 1.0 ته راځو. د سلو د 1500 په منځ کې تقریبا د 110 150 160 وی اتی او پورې څه دی دغه ما اندازه ده، یعنی د سلو 200 په منځ کې څه دی دغه ده دغه نقطه باندې څه دی راغی. او دا څه دی افیکټو مدولس اف سب دغه ځای ته دغه کرسر زرا واخلو. افیکټو مدولس اف سبریډ ریاکشن کې قیمت ده اوس کریکټیډ ټو فار د پوټنشل لوز سپورت. دې ځای کې موږ کریکشن پیدا کوو، دلته موږ کریکشن ورته ور پیدا کوو. کې قیمت موږ پیدا کړی دی اوس د کې قیمت څه دی موږ د لوز سپورت لپاره څه دی غا ما ایروژن کنټرول د پاره څه دی دغه ځای کې هغه د کی کواله پیغه کې مستر کریکشن موږ په مست هغه راوړو په دې کې مې هغه مستر راوړو ها. دغه ځای کې 1500 دا کې وو لو سپورت کې قیمت هم څه دی 1.0 پیغه کې استعمال کو. دغه ځای کې تقریبا د یو نیم سل یا یو سل اتیا مویا شاوخوا کې څه دی دغه قیمت بدل تر راځي. راځو اوس مخته
دلته هم لیکلي دي د کریکشن پار د افیکټو مډولس اف سب ګریډ ریاکشن پار د پوتنشل لوز اف سب بیس سپورټ. دا یې سب بیس سپورټ د پاره څه دی د هغه قیمت دی. ښه، اوس که چیرته موږ ته دوه قیمتونه راکړی سوي وي دغه ځای کې، که چیرته موږ وګورو، د کرسر راواخلم، ده دلته دوه قیمتونه دي. اول دې ځای کې که چیرته کو روډ بیټ سوایل ریزاینری مډولس ایم آر قیمت دی په دې ځای کې، ایل بی پر انچ مکعب، انچ مربع دی. دا ښه، دا په ریزاینری مډولس په انچ مربع باندې راځي، او دا څه دی کې قیمت څه دی، هغه په انچ مکعب باندې راځي. سب گریڈ ریئیکشن کے قیمت دے موڈیفائی ٹو اکاؤنٹ فار دا پریزنس ریجڈ فاؤنڈیشن نیئرسٹ ٹو دا سرفیس، یعنی سرفیس تا نگدی. ہاں رازو اس دے شل زرا نو تے پنز زرا نو سے تر شل زرا پوری سے دے دا ہو سے دے ایم آر قیمت دا ہت سے دے چھے دین دا قیمت نو سے دی ہا تکنس مختخی 2 انچ 15 انچ 10 انچ سے دے دی ہا ڈیپتھ مختخی. ڈیپتھ چھے شے روڈ بیڈ سوائل ریزاینری مډولس، او دا چې دی هغه ډیپ مخه سب گریډ ډیپت ټو ریجټ فاونډیشن په فوټ کې دی. ښه، 2 فوټه 15 فوټه 10 فوټه هلته. اوس د دې نه بل طرف ته که چېرته دغه هغه نه سدی دې سیر ته موږ راسو د صفر نه دې طرف ته، مډولس اف سب گریډ ریاکشن کې قیمت ایل بی پر انچ مکعب. اوس دا قیمتونه دي د 1490 تر 500 پورې، دا هر یو چې دغه قیمتونه دي. دې ځای کې چې دی مډوله سب سبریډ ریاکشن کې قیمت د 1570 شل زره پورې، 2000 پورې. دلته اوس موږ ته چې دی چیرې که ریزاین مډوله سي موږ ته راکړی دی 1500 دغه 1500 دغه دی، او 4000 به داسې 4000 نه ځو پورته طرف ته دغه ځای کې دغه ده. دې ځای کې څه دی موږ ته مشخصات یا مثال موږ ته راکړی دی. ښه، مثال کې موږ ته څه ویلي دي، ایم آر قیمت یا ریزاین مډولس دلته موږ ته ښوولی دی 4000 ایل بی پر انچ ده، او ډیپت آف سب گریډ څه دی 15 فوټه ده. کې قیمت څه دی دې لپاره 230 ایل بی پر انچ مکعب دی. سولوشن د دې لپاره څه دی موږ ته لاسته راغلی، هغه د 300 ایل بی پر انچ مکعب ده. اوس یو طرف دې موږ سره شته، بل طرف موږ د کې قیمت دې نه پیدا کوو. ریزاین مډولس نن څه دی هغه کې قیمت موږ پیدا کوو. 4000 څه دی دا شو، د 15000 د 4000، 4000 نه ځو 15 فوټه څه دی هغه سو دغه ډیپس دغه نه څه دی ډایرکټ راځو دغه نقطې ته. دا نقطه څه دی کوم ده 230. اوس 230 د څه رقم څه دی موږ پیدا کوو، دغه دواړو لاینو ته بڅو دي، دغه دواړو لاینو په منځ کې څه دی موږ مغه نقطه هغه پیدا کوو. نقطه دلته راځو 210 دی، 200 دی، 300، 210 په څه دی تقریبا په دغه ځای کې څه دی دغه نقطه کې راځي. ها دغه نقطه څه دی 210 دی، 200 دی، 210 د کرسر څه کومه اندازه باندې درته ښکاري. اوس د 210 نه څه دی لاندې طرف ته راځو، کته چې هر نقطه باندې څه دی د دې سره تکاتو وکړه هماغه نقطه دې موږ هغه ده، د 1500 400 دی، 300 کې قیمت چې موږ تل تلا سره راغی هغه څو شو د 300 په اندازه باندې. بل د پارم څه دی دلته یو بل مثال هم کې کړه دی، که چیرته دغه د کې قیمت د 1500 د 1600 1500 200 200 وي، اوس که چیرته د کې قیمت 200 او ډیپت څه دی په دې کې څه دی څومره اندازه باندې راغی، په دې کې ډیپت څه دی هغه 15 فوټه. چې په ډیپ ته 15 فوټه ډایرکټ راځو دغه ځای کې قیمت دې د پاره څه دی څو لګوو 300 200 د 200 د 300 د 400 400 قیمت دې د پاره څه دی کې هغه څه. اوس موږ د کې قیمت لاندې طرف ته سب گریډ ریاکشن موږ پیدا کوو، لاندې طرف ته راځو د دې د پاره څه دی کې قیمت به څه دی موږ د پاره څه دی څو سي 1500 ال بی پر انچ مکعب دی. دوی مثال په کې څه دی هغه دی اے او بی څه دی دوار په منځ کې څه دی پر کې همدغه دی. دا یو مثال داس یو داس. ها دلته لیکلی فیګر 2 شل یولس چارت ټو موډیفای دا مودولس اف سب گریډ ریاکشن ټو کنسیډر افیکټ اف ریجټ فاونډیشن نیر ټو دا سرفیس ود ان 10 فوټ.
یعنی لس فوټه په اندازه یا د لس فوټه نه کم اندازه باندې وي، که چیرته په هغه کې موډیفیکیشن موږ منځته راوړو. یو طرف ته سب بیس دی، ډیزاینر مډولس دی، روډ بیډ سویل کیس دی، هغه موږ ته د رضای کې ورکړی دی. سب گریډ ډیپت دی، او بل کیس دی مډولس سب گریډ ریاکشن دی. اوس سب گریډ ډیپت چې دی موږ ته راکړی دی، ریزاینر مډولس موږ کی قیمت چې دی هغه نه موږ پیدا کولی شو، کی قیمت چې دی په همدغه طریقه باندې موږ پیدا کولی شو. ها دلته په دې مثال کې هم په همدغه شکل باندې مثال ورته ورکړی دی. په دې مثال کې څه دی، ها ویډیو غټیږي، زه به دا لیکچر په همدې ځای کې څه دی بس کوم، بل لیکچر به څه دی نو وروسته شروع کړو. ډیره مننه.